تر ټولو ګناهونو لویه ګناه، تر ټولو ګناهونو لویه ګناه د الله رب العزت سره شریک نیول دي. د مکې مکرمې مشرکین الله رب العزت دی باندې تبا او برباد کړل چې هغوی الله رب العزت سره په عبادت کې شریک نیوه. او شرک هغه ګناه ده چې هغه قابل د عفو او قابل د بخشش هم نه ده. او شرک په دوه قسمه دی، یو هغه شرک دی چې د الله رب العزت څخه پرته د بل چا عبادت وشي چې دا شرک اکبر دی. دویم شرک هغه شرک دی چې په خپلو عملونو کې ریا کوي، نو د الله رب العزت څخه پرته د بل مخلوق که هغه پیغمبر وي، که هغه ولی وي، که هغه پاچا وي، که هغه لمر وي یا سپوږمۍ وي، د نورو شیانو عبادت کول دې ته شرک اکبر وایي. او الله څه فرمایي؟ ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. الله رب العزت شرک نه بخي. ان الله لا یغفر ان یشرک به، د الله رب العزت په وړاندې یوازې شرک نه بخل کیږي، د هغه پرته نور ټول ګناهونه الله بخي. او هغه چا لپاره بخي چې چا ته خوښه وشي، خو چا چې الله سره شریک راوړ بیا د هغه ګناه نه بخل کیږي. نو قدرمنو اوریدونکو، راشئ د خپل ژوند د الله رب العزت د کلام په رڼا کې، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو په رڼا کې تیر کړئ، او د خپل د محدود ژوند نه په استفادې سره د خپل ابدي ژوند ښایسته کړئ. که زیارت ته ځئ هم په اسلامي چوکات کې لاړ شئ، دعا ورته وکړئ ځئ. که یو عالم و یو پیر څکه ځئ هم د هغې احترام په زړه کې وساتئ، پښو کې ځان مه غورځوئ، د هغې عبادت مه کوئ، سجدې ورته مه کوئ، ځکه دا شرک دی او الله داسې عمل هیچ چیرته نه بخي. الله رب العزت په بل ځای کې فرمایي ان الشرک لظلم عظیم. الله وای بېشکه شرک ډیر لوی ظلم دی، چې د دې نه وچت ظلم په دنیا کې بل نشته. همدارنګه الله رب العزت په بل ځای کې فرمایي انه من یشرک بالله فقد حرم الله عليه الجنه ومأواه النار وما للظالمین من انصار. الله رب العزت فرمایي چا چې د الله سره څوک شریک وګڼه، الله رب العزت به په هغه باندې جنت حرام کړي. او الله فرمایي چې د هغه استوګنځای چې هغه به پکې اوسي هغه جنت نه دی بلکې جهنم دی، او دا ظالم دی، او ظالمانو لپاره څوک مرستندوی نشته چې په آخرت کې د دې کومک وکړي. الله رب العزت وی په موږ باندې رحم وکړي. که موږ او تاسو د الله رب العزت کلام مطالعه کړو، نو تقریبا 115 شپېته آیتونه دي چې په هغه کې الله رب العزت د شرک ذکر کړی او شرک پکې غندلی دی. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، دا حدیث ده چې بخاری او مسلم دواړو روایت کړی، الا انبئکم باکبر الکبائر ثلاثا، قالوا بلا یا رسول الله، قال الاشراك بالله ووقوق الوالدين وكان متكئا فجلس فقال الا وقول الزور الا وشهاده الزور فما زال يكررها حتى قلنا سكت. رسول الله وای چې آیا تاسو ته تا د ټولو څخه د درې لویو ګناهونو خبر در نکړم؟ صحابه و کرامو محمد رسول الله ته وفرمی ولنا یا رسول الله، موږ ته خبر راکړه. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته وویل د خدای سره شریک نیول. دویم د مور و پلار نافرمانی چې د دینه لوی ګناه نشته. محمد رسول الله په دې وخت کې تکیه وهلی و بیا رسول الله کیناستل، بیا یې وویل چې خبردار، دروغ او د دروغو شاهدی هم په لویو ګناهونو کې ده. صحابه کرام فرمان چې رسول الله به دا خبره بیا بیا ویله، تر دې پورې چې موږ ویل چې اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم چوب شوی و. نو دا شرک اکبر دی چې څوک په عبادت کې د الله سره شریک کړي. الله به خالق د ټولو کائناتو ګڼي، مالک به د ټولو کائناتو ګڼي، خو څوک به هغه سره په عبادت کې شریکی یا پیر یا مرید، هغه ته به هم سجده کوي. دویم هغه شرک دی چې په کارونو کې ریا ځان ښودنه، څوک چې په خپلو کارونو کې او همدارنګه په خپل نیکو کارونو کې ریا او ځان ښودنه کوي، دا هم شرک دی.
لکه الله رب العزت فرمایی فمن کان یرجو لقاء ربه فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربه احدا. سوره کهف که انشاءالله یو سل لسم آیت ده. الله رب العزت فرمایی که څوک د خپل پروردگار سره د یو ځای کېدو په هیله وي نو هغه د ښه عملونه وکړي. که څوک د خپل پروردگار سره د یو ځای کېدو په هیله وي نو هغه دې په دنیا کې نیک عملونه وکړي او په بندګۍ کې د خپل پروردگار څخه پرته څوک شریک نه کړي، یعنی هیڅ څوک د دریا لپاره باید کار ونه کړي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي یاکم و شرک یاکم و شرک الاصغر، قالوا یا رسول الله و ما شرک الاصغر، قالوا الریا، یقول الله تعالی یوم یجازی العباد باعمالهم اذهبوا الى الذین کنتم تراؤونهم باعمالکم فی الدنیا فانظروا هل تجدون عندهم جزا. رسول الله وی چې تاسو د واړه او د کوچني شرک څخه ځان وساتئ. صحابه وویل چې اې د الله رسوله کوچنی شرک څه شی دی؟ رسول الله ورته وفرمیل چې ریا ده، د قیامت په ورځ چې کله الله ربالعزت خپلو بندگانو ته د عملونو بدلې ورکوي ریاکارانو ته به وایي تاسو هغو کسانو ته ورشئ چې په دنیا کې به مو عملونه هغوی ته ورښودل او ورسره وګورئ چې آیا هغوی سره د ستاسو د عملونو بدلې شته او که نه شته. الله ربالعزت دې موږ ته په اعمالو کې اخلاص او صداقت راکړي. همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی یقول الله من عمل عملا اشرک معی فیه غیری فهو الذی اشرک وانا منه بری. رسول الله فرمایلی چې الله وای څوک چې یو داسې کار وکړي چې په هغه کې زما سره شریک ونیسي زه د ده څخه بیزاره یم. په بل حدیث کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی څوک چې د چا عیبونه ښکاره کړي څوک چې په دنیا کې د چا عیبونه ښکاره کړي الله ربالعزت به د هغه عیبونه هم ښکاره کړي او چا چې په خپل کار کې ریا وکړه الله ربالعزت به د هغه کار د ریا لپاره وګرځوي هغه لپاره به کوم اجر و ثواب نه وي. نو ریا هم شرک اصغر. هر عمل چې کوئ قدرمنو اورېدونکو مسلمانانو ورونو او خویندو په خپلو نیکو عملونو کې د الله رضا لټوئ چې الله رب العزت زمونږ ناراضی شي، پروردگار زمونږ ناراضی شي او دا کم عمل چې مونږ په دنیا کې کوو الله د دې بدله مونږ ته په آخرت کې راکړي، د ریا نه، د بدبختی نه ځان په دنیا کې وساتئ تر څو چې الله زمونږ ناراضی شي. همدارنګه د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې رسول الله فرمایلی دی رب صائم لیس له من صیامه الا الجوع و رب قائم لیس له من قیامه الا السهر. ډیر روژه نیونکي داسې دي چې روژه نیسي خو هغو لپاره غیر د لږې نه د بل شي بدله نشته ده، یعنی ګیډې به یې وږي. همدارنګه ډیر لمونځ کوونکي دي چې په دنیا کې هغوی لمنځونه کوي خو هغو لپاره صرف د ولاړې او د ستړتیا څخه پرته هیڅ شی په لاس نه ورځي ځکه هغوی په خپل عمل کې اخلاص نه لري. او هغه څوک چې په خپل عمل کې اخلاص نه لري، صداقت نه لري، هغه لپاره په آخرت کې کومه بدله نشته بلکه د الله په عذاب او د الله په غضب کې به گرفتار وي. نو الله رب العزت دی زمنګ نیک عملونه خپل رضا د فاره وګرځي او هغه عملونه چې من کوو الله دې من ته په زړونو کې اخلاص او صداقت راکړي تر څو چې الله رب العزت هم په دنیا کې او هم په آخرت کې زمنګ ناراضي وي او زمنګ د نیکو اعمالو بدله په آخرت کې راکړي. نو قدر من اوریدونکو اوس پر شو دمې ته د دمې نه وروسته به هم زمنګ خبرونه دوام کلا چې سرکاو جانان د فلک دا نزارا بیان تلی نشی دا غسش پا بلرات للی نشی گوتا پخلا و طول خوبان دا فلک کلا چې سرکاو جانان د فلک دا نزارا بیان سش پا بلرات نلنشی. قدر منو اوریدونکو بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په بل حدیث کې فرمایي
مثل الذي يعمل للرياء والسمعة كمثل الذي يملأ كيسه حصى ثم يدخل السوق يشتري به فإذا فتحه قدام البايع فإذا هو حصى وضرب به وجهه ولا منفعة له في كيسه سوى مقاتلة الناس له ما أملأ كيسه ولا يعطي به شيئا فكذلك الذي يعمل للرياء والسمعة فليس له من عمله سوى مقاتلة الناس ولا ثواب له في الآخرة. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایي هغه سړی چې یو کار د ریا او شهرت دپاره کوي که مانځه ته ځي هم ګوري چې ما خلک ویني چې فلانی جمعې ته لاړه او مانځه ته لاړه یا نفلونه کوي یا روجې نیسي یا صدقات ورکوي خو دا کار د الله رضا لپاره نه وي بلکې د ریا او د شهرت لپاره وي. د دې مثال د هغه سړي مثال دی چې د خپله خلطه او بوجه د کانو نه ډکه کړې وي او بازار ته یې د خرڅولو لپاره یوسي خو چې کله د خپل خلطه د سوداګر مخې ته کیږي او سوداګر ویني چې په دې خلطه او بوجۍ کې کاڼي پراته دي نو دا سړی د شرم او غم څخه خپل مخ او سر ووهي نو د خلکو د خبرو پرته د دې بوجۍ هیڅ ګټه دې ته نه رسوي. خلک به ورته وایي چې دا بوجۍ کې تا څه اچولی دي او حال دا چې د ده بوجۍ کې څه شی دي هغه هیڅ ارزښت نه لري ځکه کاڼي دي. نو د ځان ښودونکي او د نوم ویستون کی مثال هم داسې دی د خلکو خبرو پرته به د ده عملونه په دنیا او آخرت کې ده ته هیڅ ګټه ونه رسوي. خلک به په دنیا کې وایي چې فلانی دا ښه کار وکړه دا یې ښه کار وکړه ځکه د دې مطلوب هم دا ده چې خلکو ته ځان ورکوي او په آخرت کې دې لپاره هیڅ بدله نشته دی. نو یا الله ډیر په تذر و عاجزي تا ته لاسونه پورته کوو چې زموږ عمل د خپل رضا دپاره وګرځو. یا الله دا څه چې موږ وایو زه وایم په دې خپرونو کې ای پروردګاره د خپل رضا دپاره وګرځوه د کبرو غرورو ریاو سمعت نم ته وساته پروردګاره چې په دنیا کې زموږ وینا زموږ په مخ ونه وهل شي ستا رضا دپاره یې وایو. یا الله د خپل رضا دپاره یې وګرځوه. نو ریا شرک اصغر ده. همدارنګه الله رب العزت په سورة الفرقان کې په درویشتم آیت کې فرمایي وقدمنا الی ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منصورا. الله رب العزت فرمایي چې په رښتیا چې موږ دوی خپلو کارونو ته راوستل چې دوی په دنیا کې کړي ول او بیا مو د دوی عملونه د الوتونکو دوړو په ډول وګرځول ټول والو تل ختم شول هیڅ بدلی نه درلود. کم کارونه چې دوی په دنیا کې د ریا لپاره کړي وو د الله رضا د هغو مطلوب نه وه نو دا ریاکاران به د آخر په ورځ د خپلو عملونو ته راوستل شي خپل عملونه به دوی ته وروښودل شي او بیا به د دوی عملونه د هغو دوړو په شان شي چې هغه باد پورته کوي نو د دوی عملونه به مغشه شي دوی لپاره به هیڅ کومه بدله او اجر ثواب پکې نه وي. هغه کارونه چې د الله د رضا دپاره نه وي هغه ثواب نه لري او د هغو دوړو او ذراتو په ډول دي چې د لمر په وړانګو کې ګرځي راګرځي ختمیږي هیڅ کوم ثواب نه لري. همدارنګه عدی بن حاتم الطایی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل د قیامت په ورځ به ځینې خلکو ته د جنت د تللو حکم وشي چې تاسو جنت ته لاړ شئ نو جنت ته به نږدې شي عین تر دې چې د جنت بوی به د دوی په پوزو باندې ولګیږي د جنت ښکلې ماڼۍ او هغه شیان به وویني چې الله رب العزت د خپلو نیکو بندګانو لپاره هلته جوړ کړي دي دا ټول شیان به په جنت کې وویني او بیا به ورته آواز وشي چې بیرته راوګرځئ دوی بیرته راوګرځوئ د جنت نه دا جنت د دوی په برخه کې نشته. په داسې حال کې به دوی بیرته راوګرځوي چې ډیر خفه او پښیمانه به وي او داسې کار به نه مخکینیو سره شوی وي او نه به وروستنیو سره وشي. دوی به وایي چې یا الله دا به موږ ته آسانه وه چې مخکې له کتلو د هغو شیانو چې خپلو دوستانو ته دې جوړ کړي دي موږ د دوزخ ته داخل کړي وای دوزخ ته تګ او عذاب به موږ ته آسانه وای. الله به ورته وایي د هغه شیان دي چې ما تاسو ته تیار کړي ول د هغه شیان دي چې ما تاسو ته تیار کړي وو خو تاسې به چې کله یوازې شوئ لوی لوی ګناهونه به مو کول چې کله به یوازې شوئ لوی لوی ګناهونه به مو کول و چې کله به د خلکو سره یوځای شوئ هغوی ته به مو داسې عملونه ښودل چې ستاسې په زړونو کې به نه ول یعنې چې کله به یوازې وی ښه به بدو عملونو باندې به ګرفتاروئ د الله ویره به م په زړه کې پرته نه وه خو چې کله به خلکو سره یوځای شو بیا به م نیک کارونه کول چې موږ ډېر نیکان یاستو
د خلکو نه به ډارېدلی خو زما څخه به تاسو نه ډارېدلی. د خلکو عزت به مو کاوه خو زما عزت به مو نه کاوه. تاسو به د هغوی لپاره کارونه کول خو زما لپاره هم چیرته تاسو هم ګناه پرې نه ښودله. نن ورځ به زه تاسو ته دردونکی عذاب درکړم او د خپل ثواب نه به تاسو زه بې برخې کړم. الله دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي په سر و په علانیت کې په هر ځای کې چې یو هلته دې د الله ربالعزت ویره زموږ په زړه کې پرته وي. په هر ځای کې چې یاستو د الله ویره زموږ په زړه کې پرته وي، که د خلکو په منځ کې یو، که خپل کورنۍ کې یو، که په سفر کې یو، په هر ځای کې د الله ویره ښه شی ده. دا نه چې د خلکو تر مخه بد عملونه پرېږده او چې د خلکو د مخې نه لاړ شې په بدو باندې اخته یې، نو الله ربالعزت به هلته جنت در وښیي، بیا به د جنت نه محروم کړي. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وشوه. یو کس پوښتنه وکړه، یا رسول الله، د خلاصون او د کامیابی لاره څه شی ده؟ رسول الله ورته ویل، الله تخادع الله، چې د الله سره دوکه ونه کړي، دا د خلاصون لاره ده. هغه سړي بیا پوښتنه وکړه چې د الله سره څنګه دوکه کیږي، د الله سره څنګه چل کیږي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل، ان تعمل عملا امرك الله ورسوله به وتريد به غير وجه الله واتق الرياء فانه شرك الاصغر وان المرائي ينادي عليه يوم القيامه على رؤوس الخلائق باربعه اسماء، يا مرائي، يا غادر، يا فاجر، يا خاسر، دل عملك وبطل اجرك فلا اجر لك عندنا، اذهب فخذ اجرك ممن كنت تمل له يا مخادع. رسول الله ارتوي چې الله سره دوکه دا شی ده، یو کار چې الله او پیغمبر یې امر کړی وي د بل چا د پاره یې وکړي. د الله رضا ستا پکې مطلوب نه وي، د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم رضا ستا پکې مطلوب نه وي، نو هغه کار چې تا ته الله ویلی، د الله رسول ویلی، د بل چا لپاره کوي، دا د الله سره دوکه ده. او رسول الله وایي چې د ریا څخه ځان وساتئ، ځکه چې ریا کوچنی او وړوکی شرک دی. د قیامت په ورځ باندې به ریا کوونکي ته په څلورو نومونو باندې آواز کیږي. هغه کس چې په دنیا کې ټول عملونه د ریا او د سمعت لپاره کړي دي، نو په قیامت کې به هغه ته په څلورو نومونو باندې آواز کیږي، ای ریاکاره، او دویم ای دوکماره، ای چلبازه، او دریم ای بدکاره، او څلورم دا چې ای تاوانی، یا مرائی، یا غادر، یا فاجر، یا خاسر، ستا د ټولو عملونو ثواب د تل لپاره بې ځایه شو. الله به ورته وایي چې د هغو عملونو چې تا په دنیا کې کړي موږ سره ثواب او بدله نشته. هغه چا چې تا چل او دوکه کړې ده، هغو کسانو ته لاړ شه چې د هغوی لپاره دې عبادت کوو، نو لاړ شه وسره وسکه لاړ شه. په یو روایت کې راغلی دي چې له ځینو حاکمانو څخه پوښتنه وشوه چې مخلصین څوک دي. هغوی ورته په ځواب کې ویل، هغه څوک دی چې خپله نیکي د ګناه په څیر پټوي، دا مخلص دی. لکه څنګه چې ګناه پټوي همدارنګه نیکي هم پټوي، چې څوک یې ونی ني ریا پکې رانشي. او د نورو حاکمانو نه پوښتنه وشوه چې د اخلاص مقصد څه شی دی. هغو ورته ویل، د خلکو ستاینه نه خوښول. د اخلاص مقصد دا دی چې د خلکو ستاینه نه خوښوي، چې خلک دې زما صفت وکړي. همدارنګه فضیل بن عیاس رحمه الله فرمایی، د خلکو د وجه د یو عمل پریښودل ریا ده او کول یې شرک دی، او د دې دواړو څخه ځان ساتل اخلاص دی. د خلکو د وجه د یو عمل پریښودل ریا ده او کول یې شرک دی، او د دې دواړو څخه ځان ساتل اخلاص دی. نو ای زمنګ پروردګاره، ای زمنګ خالقه، د تضرع او عاجزی لاسونه تا ته پورته کوو چې موږ د شرک نه وساته، هم د شرک اصغر نه، هم د شرک اکبر نه، او هغه نیک عملونه چې په دنیا کې کوو، یا الله خپل رضا دپاره یې وګرځوه. زموږ په زړونو کې اخلاص او صداقت ته ځای ورکړه، او تل لپاره هم د بدو کارونو نه وساته. نو درنو اوریدونکو مسلمانانو، وروڼو او خویندو، هر عمل چې کوئ په هغه کې د الله رضا لټول، د خپل محدود ژوند نه په استفادې سره الله راضي کړئ، تر څو ستاسو ابدي ژوند باعزته او ښایسته وګرځي. او که په دنیا کې یا په عبادت کې شرک یا په عمل کې شرک موږ او تاسې وکړو، نو په آخرت کې به الله څخه کومه بدله نه لرو، د الله په عذاب کې به گرفتاره یو. الله ربالعزت دې په موږ او تاسو باندې ټولو باندې رحم وکړي، او زموږ د ګناهونو بخښنه دې موږ ته په دنیا کې وکړي. نو قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ نه